عزیز، برگشتیم در ادامه برنامه. آقای زبیولای سادات با ما هستن، معاون سخنگوی انتخابات با ما هستن. بیشتر در رابطه با دوباره کارهای انتخابات که شروع شده و ایده ای از کاندیدای ما که از لیست هست شده بودن و اونا مظاهره و اینا را برپا کردن. آقای سادات، میشه در ابتدا در آغاز برنامه از همی که کسان که از لیست حذف شده بودن و اونا مظاهره در ولایت و اینا داشتن چگونه بود؟ خوش آمدین و صحبتان بخیر. سلامت وسی تاسو ته او تاسو ډیرو قدرمنو لیدونکو ته تاسو تخنیکی همکاران ته سلام وړاندې کوم. خدای وکړي چې نیکمرغه سهار پیل کړی وي. لکه څنګه چې تاسو جریان کې یاستئ، له تیرو دیارلسو ورځو را په دې خوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون مرکزي دفتر دروازې همدا ډول پاتو ولایتونو کې زموږ د ولایتي کمیسیونونو دروازې د معترضینو له لورې تړل شوې وې، او د دوی غوښتنه دغه وه چې دوی باید بیرته وروستۍ لیسته لاره پیدا کړي، او دوی چې شکایتو کمیسیون دوی ته وخت نه دی ورکړی ترڅو دوی پوه شي چې علت یې څه دی، دوی د لیسته ایستل شوي دي. خو تاسو پوهیږئ چې د ټاکنو شکایتونو کمیسیون پریکړه وروستۍ پریکړه ده، او هغه څه چې دوی فیصله کوي یوازې ټاکنو خپلواک کمیسیون هماغه بیا د خلکو سره نشروي. موږ څو ځله هڅه وکړل دوی ته قناعت ورکړو، خو بالاخره د امنیتي ځواکونو مسؤلیت دی ترڅو د ټاکنو د خپلواک کمیسیونونو امنیت وساتي، د ټاکنو د کارکوونکو امنیت وساتي، او همدا ډول دوی وروسته له دولس ورځو لاس په کار شول، او همدغه معترضینو خیمې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د مرکزي دفتر د دروازو لرې کړې. وروسته له دولس ورځو موږ وتوانېد خپلو کارونو ته بېرته راوګرځو. همدا ډول په اتو ولایتونو کې هم د ټولو ولایتونو کې اوس زموږ د دفترونو دروازې پرانستل شوې دي، او هغلته ډېری ولایتونو کې خپله معترضو نماندانو خپلې خیمې د ټاکنو د کمیسیونونو له دروازو څخه لرې کړې دي. زموږ استدلال په اول کې هم دوی ته دا و چې تاسو کولای شئ خپله ستونزه او مشکل د ټاکنو شکایتونو له کمیسیون سره حل کړئ. د ټاکنو خپلواک کمیسیون له تاسو سره کوم مشکل نه لري. په ابتدایي نوملړ کې موږ یوازې 141 کسان د لیست څخه ایستلي وو چې د ټاکنو شکایتونو خپلواک کمیسیون د هغې له جملې څخه 102 کسان بېرته لیست ته داخل کړل. 45 کسان ته جدي اختاریه ورکړله، او 15 کسان یې د وروستي نوملړ څخه وویستل، او د ټاکنو شکایتونو کمیسیون پریکړه وروستۍ او نهایي پریکړه هم ده. آقای سادات، امی مظاهره ها و خیمه هایی که برپا شده بود چقدر به کارهای انتخابات یعنی زیان رساند؟ زمون کارونه یې ډېر له خنډ او ځنډ سره مخامخ کړل. تاسو پوهیږئ د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته اوس هر ساعت او هره ورځ ډېره باارزښته ده. که چیرته موږ د خپلو کارونو څخه پاس پاتې کیږو، موږ نه توانیږو خپل تقویم په خپل وخت پلی کړو. د دې تر څنګ موږ همدا اوس هغه سټیکرونه چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون تر اوسه پورې ویشلي دي، هغه باید سیستم ته داخل شي ترڅو شفافیت تضمین شي. همدا ډول د رایې ورکوونکو نوملړ یا لیست باید موږ چمتو کړو چې د رایې ورکونې په ورځ باندې به هغه د رایې ورکونې په مرکزونو کې شتون ولري، او هغه هم د شفافیت سره ډېر مرسته وکولی شي. اما په دغه تیرو 12 ورځو کې بدبختانه زموږ همکارانو ته اجازه نه ورکول کېده چې کمیسیون ته دننه شي او هغلته خپلې چارې مخته ویسي. زموږ ډېر کارونه ټکني شول، خو په اوس کې به هم زموږ د میزان 28مه چې هغه د ولسي جرګې د ټاکنو ورځ ده، هغه موږ ته سور خط دی، او موږ به د میزان پر 28مه د ولسي جرګې ټاکنې ترسره کوو. زموږ کارونه زیات شوي دي، خو موږ به شپه ورځ کار وکړو ترڅو وتوانېږو د میزان پر 28مه ټاکنې ولرو، او داسې یو ملي شورا ولرو چې هغه په رښتینې توګه د ملت استازیتوب وکولی شي. یعنی هم تاریخ را که شما تعیین کردین انشالله به مو تاریخ برگزار خواهد شد انتخابات؟ انشالله ما غژمونه مو چې د خلکو سره کړي په مغه نیټه به موږ ټاکنې ترسره کوو، خو په هغه شرط چې زموږ نور شریکان هم په خپل وخت خپل مسؤلیتونه ترسره کړي. تاسو پوهیږئ چې د ټاکنو مدیریت یوازې ټاکنو خپلواک کمیسیون مسؤلیت دی، د دغه پروسې مالکین د افغانستان خلک دي، او د دې ترڅنګ حکومت مسؤلیت لري ترڅو زموږ امنیت خوندي کړي، موږ ته امنیتي بستر مساعد کړي ترڅو موږ په ټول هیواد کې شفاف او رڼې ټاکنې ولرو. همدا ډول ډونر بنسټونه او حکومت دوی باید په ګډه د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته مالي امکانات برابر کړي ترڅو زموږ چارې ټکنۍ نشي. بسیار خوب. آقای سادات، بعضی از کاندیدای ما که حذف شده بودن اونا پس دوباره داخل لیست شدن، و چی دلیل داشت که اونا پس دوباره آمدن به لیست؟ هغه 141 کسان چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د لومړي لیست څخه ابتدایي لیست څخه ایستلي وو، موږ لس شاخصونه درلودل. هر هغه کس چې هغه لس شاخصونه پوره کړي وو هغه قانون ورته ټاکلی وو. دوی به لیست ته لاره پیدا کوله. چا چې هغه لس شاخصونه نه وو پوره کړي دوی به له لیست څخه ایستل کېدل. وروسته د ټاکنو شکایتونو کمیسیون به د دوی شکایتونه بیا څېړل. د دوی په اسنادو کې به ځینې کسانو به د خپلو اسنادو سره
خپل تذکره سټیکر شوی تذکره نه وایي کی، یا هم هغه زر حمایوي تذکره چې هغه باید سټیکر شوی او سیږي او دوی له ځان سره خپل اسناد کې کیدی لري کسانو به هغه یا ډوپلیکیټ وي یا به تکراری وي او یا به بغیر هغه ځین چې دای کاندید بود نور حوزو ته به دوی هغه تذکره له ځان سره درلودل، یا به هم دوی بعد هغه کس چې ځان کاندید وي هغه باید استعفا خط استعفانامه باید خپل اسناد سره کیږي، دوی به خپل اسناد به نیمګړي وو، بیا به موږ د قانون پر اساس هغه د دې واجد شرایط نه و چې دوی د لیست لاره پیدا کړي. اما د ټاکنو شکایتونو کمیسیون د یو سلو یو څلوېښت کسانو له جملې څخه چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون له لیست څخه ایستلي وو، دوی یو سلو دوه کسان بیرته لیست ته داخل کړي وو، چې په دې باندې موږ هم ملاحظات درلودل. زموږ معیار خو مشخص وو، هغه لس شاخصونه وو چې هغه موږ په هغوی باندې تطبیقول. دا چې ټاکنو شکایتونو کمیسیون څه د دې باعث شو چې یو سلو دوه کسان بیرته لیست لاره پیدا کړي، موږ څو ناستې هم له دوی سره تر سره کړي، خو هغه ډول چې لازم و د ټاکنو خپلواک کمیسیون قناعت هم تل آقای سادات، یعنی آوردن اینا پس دوباره بر لیست یک ذهنیت دیگه بر مردم داد؟ آیا شفافیت وجود نداره یا بعض گپای دیگه؟ شما گفتین که اونا مو اسناد خود تکمیل نکردن و بعد از این تکمیل کردن به شما اونا رو داخل لیست گرفتین؟ موږ نه، بلکې ټاکنو شکایتونو کمیسیون دوی بیرته لیست ته داخل کړي دي. وروستی او نهایي پریکړه ټاکنو شکایتونو کمیسیون ترسره کوي. کله چې موږ له دوی سره ناستې ترسره کړي، دوی ویلې هغه کسانو چې دوی خپله تذکره تر څو د دوی پیژندګلوي وشي چې دا افغان دی، آیا د افغانستان تابعیت لري نه لري، دوی خپله تذکره په اسنادو کې نه وه، موږ واجد شرایط د دې ونه بللو چې دوی لیست لاره پیدا کړي. اما دوی ته دوه ورځې وخت دی ورکړ شوی و چې دوی خپل شکایتونه له شکایت کمیسیون سره ثبت کړي. له هغې نه وروسته دوی خپل اسناد پوره کړي دي او د ټاکنو شکایتونو کمیسیون دوی بیرته واجد شرایط د دې بللي دي چې باید لیست لاره پیدا کړي. بسیار خوب. بعضی از مردم ما، از دوستای ما در ولایات در مرکز استیکر ندارن در می تذکره های خود و فعلا میخواین که داشته باشند در تذکره خود، برای از اونا شما چی پلان های گرفتین و چطور میتونن کسایی که استیکر ندارن اونا هم در انتخابات اشتراک کنن؟ تاسو به ښه په یاد وي، په مغه ورځو کې چې دغه پروسه مو پیل کړې وه په مرکز ولایتونو کې، دا په دریو پړاوونو کې ترسره شوه. په لومړي سر کې په مراکزو کې وه، د هغې نه وروسته ولسوالیو ته وغځېده، د هغې نه وروسته بیا کلیو کې دغه پروسه پلی شوه. زموږ تاسو هېوادوال همیشه کومه پروسه چې پلی کېږي په لومړي سر کې دوی هغې پروسې ته دومره ارزښت نه ورکوي، او همدغسې د ټاکنو په برخه کې هم دغسې ترسره شول. په لومړي سر کې تاسو لیدل د رایه ورکونې په مرکزونو کې هغلته دغه سټیکر چې تذکرې چې سټیکر کېدی علاقه مندی کمه و، یو علت یې هم دغه و چې یک ترس بود در میان مردم، ترس داشتن از دشمنان وطن که اگر آیا ما دمی استیکر در تذکره های خود درج کنیم شاید به ما مشکل خلق کنه، و نتونستن فعلا که علاقه مند شدن و ذهنیتشان به دیگه چیز تغییر خورد، اما حالا برشان زمینه مساعد نیست. اوس خب هغه ترس ویره اوس هم شتون لري، یعنی دغه یو بهانه کېدلی شي بغیر له بهانې څخه بل څه نشي کېدلی. انتخابات ملي پروسه ده، مونږ او تاسو بغیر له انتخابات څخه بل بدیل نه لرو. د افغانستان دښمنان به همیشه د دې غوښتنه کوي چې په افغانستان کې دا ډول ملي پروسې پلی نه شي، ځکه انتخابات د دیموکراسۍ اصل دی، او دوی هیڅکله هم نه غواړي چې افغانستان دې په داسې یو دیموکراتیکه پروسه دلته پلی شي چې هغه حق حقدار ته وسپارل شي، او زموږ او تاسو ملي نهادونه بنسټونه هغه د افغانانو له لورې وټاکل شي. د دوی د ویرې او د ترس په اړه باندې په هغې وخت کې موږ د اړوندو ادارو سره پرې بحث وکړلو. د ثبت احوال نفوس ادارې دوی ته د مصنع تذکرې هم ورکولې، د دې په خاطر باندې که چېرته د دوی مشکل لري خپلو سیمو کې هغلته مخالفین نه پرېږدي، دوی کولای شي په خپلو مصنع تذکره باندې سټیکر ولګوي، او هغه ضرور نه ده چې هغه بیا چاته وروښیي، که نه یوازې د انتخاباتو په ورځ باندې کولی شي د هغې څخه استفاده وکړي. اما بدبختانه د دغه پروسس سره په لومړي سر کې کمرنګي وه، کله چې خلک پوه شول. او یو بل څه هم چې ډېر مهمه ده، هغې ته هم باید یادونه وکړو، یو شمېر کاندیدانو هم مخکې له دې چې د ټاکنو د نظام په اړه باندې بحثونه پیل شول، دوی هڅه د دې کوله خپلو موکلینو ته یا هغه کسانو ته چې دوی غواړي له هغې څخه رایه ترلاسه کړي، هغوی ته به یې ویل چې تاسو یو څه وخت سټیکر مه لګوئ، امکان شته دغه حوزې نورې هم وړې شي، او کله چې حوزې مشخصې شوې او حوزې وړې شوې وروسته د هغې څخه به تاسو بیا سټیکر ولګوئ. هماغه د دې باعث شو چې دوی وخت د لاسه ورکړو، په هغه کمه موده کې ممکنه نه وه چې دوی دې وتوانېږي په خپلو تذکرو د سټیکر ولګوي، او دغه چانس هم بدبختانه دوی له لاسه ورکړو. موږ دغه پروسه یو ځل بیا تمدید کړه د شلو ورځو لپاره، اما په هغه شلو ورځو کې هم ښه و ډېرو هېوادوالو وتوانېدل په دغه پروسه کې نوملیکنه ترسره کړي، او
نو په راتلونکي کې د خپلې خوښې نمانته رایه ورکړي. بسیار خوب آقای سعادت، آیا شما یک کدام پلان دارین مد نظر که فکر کنم 50% مردم ما استیکر نداره و اونا حالا خواهان ازی هستند که در این پروسه انتخاب کنن و شما کدام راهی را برشان یعنی پلان دارین که بر از اونا هم وقت بتین و اونا هم در انتخابات اشتراک کنن؟ 50% خونه خو یو کم فیصدی امکان شته دغه استیکر دوی نوی استفاده کړي. دا استاد پیږي په افغانستان کې موږ او تاسو شاوخوا د 1.2 میلیونه نفوس لرو. د 9 میلیونه په شاوخوا کې سفتنام ترسره شوی دی چې بدبختانه د سیاسي عذاب یو شمېر مشران همدا اوس هم نیوکه کوي چې په افغانستان کې دومره واجد شرایط دې نشته دی چې دوی د ټاکنو کې ګډون وکړي او خپلې خوښې نوماند ته د رایه ورکړي. خو په هر صورت د ټاکنو خپلواک کمیسیون همدا اوس تاسو پوهیږئ چې هر ساعت موږ ته د ارزښت وړ دی. په دغه کمه موده کې فکر نه کړم چې موږ د یو ځل بیا وتوانېږو په تذکیرو د سټیکر لګولو دپاره وخت پیدا کړو. خو بیا هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون په همدې باندې کار کوي که چېرته زمینه ته مساعده شي او یا هم امکانات په لاس ورشي دغه زمینه به هیوادوالو ته مساعده کړي تر څو دوی خپلې تذکیرې پیژندپاڼې سټیکر کړي. آقای سعادت، اگر بر از اونا وخت داده نشه آیا در انتخابات شفافیت وجود خواهد داشت؟ په انتخاباتو کې انشاءالله د شفافیت دپاره ټاکنو خپلواک کمیسیون ډېر څه ترسره کړي دي. که چېرته دغه پروسه واقعا ټولو هیوادوالو ته هغه کسانو ته چې دوی غواړي په انتخاباتو کې ګډون وکړي ملي پروسه معلومیږي، نو دوی ولې د خپل وخت څخه استفاده ونه کړه؟ موږ همیشه وخت د لاسه ورکوو، بیا وروسته لاسته کوو او څه لاسته نه راځي. تاسو به ښه په یاد وي په هغه ورځو کې هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون موږ به هر وخت تلویزیونونو کې هم دغه موضوع ته اشاره کوله چې ګورئ وخت کم دی، د دغې کم وخت څخه تاسو کولی شئ استفاده وکړئ او لاړ شئ خپلې تذکیرې سټیکر کړئ تر څو وتوانېږو شفافه ټاکنې ولرو. په تېرو ټاکنو کې بدبختانه په افغانستان کې 1.2 میلیونه کارتونه توزیع شوي وو. د 1.2 میلیونه کارتونو پر اساس دلته ټاکنې ترسره شوې، اما دا دلې موږ یو درست رقم له ځان سره لرو او دا به هم د ملت سره شریک کړو کله چې دغه ټول سټیکر سیستم ته داخل شي او وبښیو چې څومره په دې کې جال ترسره شوی دی، څومره د زورواکانو لاسته لوېدلی دی او څومره د دې څخه سوء استفاده ترسره شوې ده. وروسته د هغې څخه به موږ درست او واقعي رقم د ملت سره شریک کړو او هڅه د دې لپاره کوو چې څه ډول وتوانېږو شفافې ټاکنې ولرو، داسې ټاکنې ولرو چې هغه د ملت رښتینی استازي د ملت خونې ته لاره پیدا کړي او بیا دغه ډول څه ونه لرو چې هغه د ټولو دپاره واقعا د ننګ او شرم ځای اوسي. دقیقاً آقای سعادت، از سالهای گذشته انتخابات امسال ما چگونه است؟ چون سالهای گذشته به نظر من رقم زیاد از مردم ما کارت رایدهی داشتن و حال تعداد زیاد استیکر ندارن و تعداد زیاد هم فکر نکنم که بیایند به پایه های صندوق رای و رای بتن. پروسه چگونه خواهد بود از سالهای گذشته؟ دادل شفافیت دپاره ډیر څه ترسره شوي دي او هغه به د دې باعث وګرځي چې ډیری هیوادوالو په دغه ټاکنو کې ګډون وکړي. کله چې زه اعتماد او باور په دې ولرم چې زما یوه رایه سرنوشت ټاکونکې ده، زه هر ډول خطر قبلوم او زه د رای صندوق خواته او زه خپله رایه کاروم. د شفافیت دپاره موږ د رای ورکوونکو لیست چمتو کوو چې هغه به د شفافیت سره ډیره مثبت اغیزه په دې باندې پرې باسي. د دې تر څنګ د ټاکنو پر ورځ باندې به هم موږ د یو شمېر میکانیزمونو باندې اوس کار کوو تر څو وتوانېږو هغه هم د شفافیت لامل وګرځي. بدبختانه 14 میاشتې مخکې د ټاکنو خپلواک کمیسیون خپله طرحه کله چې حکومت ته وسپارله تر څو موږ په ټاکنیز نظام کې بدلون راولو او همدا ډول د ټاکنې باید د بایومیټریک سیستم په وسیله باندې ترسره شي، په هغې وخت کې موږ لاسنیوی چا ونه کړو، دغه امکانات موږ ته چا برابر نه کړل. اما په اوس کې موږ مجبوره شو د همدغه شته کاغذي تذکیرو باندې سټیکر ولګوو او د دې دپاره په داسې میکانیزمونو باندې کار وکړو چې هغه د شفافیت باعث وګرځي. همدا اوس د ټاکنو خپلواک کمیسیون رهبري هڅه د دې کوي چې هغه به څه ډول میکانیزمونه واوسیږي تر څو موږ او تاسو ته اقتصادي تمام شي او شفافیت نور هم یقیني کړي. خو د دې ټولو تر څنګ د دغې پروسې مالکین د افغانستان خلک دي که موږ او تاسو دغې پروسې څخه درست نظارت وکړو. پرون هم یو ځای کې ما بحث درلودلو، هغه بحث کې یو ګډونوال وویل چې ما خپله د سترګو لیدلی حال دغه دی چې یو کس دوه او درې او څلور تذکرې نما د وړاندې اخیستې. نو ما ورته وویل چې دغه یوازې ټاکنو خپلواک کمیسیون مسؤلیت نه دی چې هغه هلته به یو څوک ګوري. ټاکنو خپلواک کمیسیون د هر سټیکر ځواب ویونکی دی. زموږ یو سټیکر هم جعلي څوک نشي ثابتولی، اما دا چې تذکرې جعلي دي څنګه جعلي تذکرې دوه او درې څنګه خلک اخلي اړوند ادارې ته مربوطېږي. اما د داسې یو کس په حیث باندې چې په دغه خاوره کې اوسېږم او زما مسؤلیت دغه دی چې
د ملي پروسی په وړاندې چې څوک خن جوړوي د ملي پروسی ته څوک صدمه رسوي هغه ته باید اجازه هیڅ کله هم ورنه کړو. هغه کس چې غواړي دغه پروسه تخریب کړي خامخا به یاد بهرنی استخباراتي کلو په اشاره دا کار تر سره کوي، او یا هم د هغه کس افراد اشخاص چې په کور دی نه نه دوی دو شخصي ګټه تر کور لاندې کیږي. هم د استاد پیګه ډیر داس کسان هڅه د دې کوي چې دغه ملي پروسه زیانمن کړي تر څو په افغانستان کې ټاکنې تر سره نشي او دلته مغه زورواکي حاکم او وسیږي او څه چې دوی غواړي دقیقاً. تا خود ما وجدانن ما احساس مسئولیت نکنیم، هیچ ارگان نمیتونه که تقلب از بین ببره. خواست شما از طرف کمیسیون مستقل انتخابات از مردم ما چی است؟ لذا لطول هوادوالو تخیدی گفتنه کوم چی رازی دازه تاسو خپل مالکیت ثابت کلی تاسو یې چې دغه پروسې مالکین یاستئ، که چېرته تاسو ټول دغه پروسې څخه درست او قوي نظارت وکړئ، زه باورمن یم چې موږ تاسو به ډېرې ښې او شفاف ټاکنې ولرو. د ټاکنو خپلواک کمیسیون همدا شپه ورځ د دې لپاره کار کوي تر څو شفافیت تضمین کړي، تر څو هیوادوال په دغه ملي پروسه باندې باورمن شي او د خلکو هغه بایللی اعتماد یو ځل بیا راوګرځي. موږ همدا شپه ورځ د دې لپاره کار کوو، اما دغه پروسې دومره زیان لیدلی، د دې پروسې په اړه باندې باورمندي دومره زیانمنه شوې ده، باور وکړئ چې ډېره به مشکله اوسیږي چې موږ د وتوانیږو د خلکو اعتماد او باور د یو ځل بیا په دې پروسه باندې راژوندی کړو. اما موږ به خپلې هڅو ته دوام ورکوو او کوشش به د دې کوو چې څه ډول وتوانیږو دغه ملي پروسه یو ځل بیا باورمنده کړو او خلک په دغه ملي پروسه باورمند شي او دوی راشي خپل سرنوشت وټاکي. زنده باشین شما، با امید از اینکه انتخابات خوب داشته باشین انشاءالله. دوستای عزیز، شما هم دعوت میکنم به دکلمه شعر که حیات نظری بر ما آماده کرده، با هم یک جا میبینیم و در ادامه برنامه با شاعر ما انعام گل صیاد با ماست و با حیات باشین. ربا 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 سما ربا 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 سما ربا دا انسان لږ د انسان په لار روان کا سما ربا دا انسان لږ د انسان په لار روان کا آینه تنن په چغو چغو سریم خلق ټول خپلو زانو کې راټول سوي خلق خپلو دایرونه بهر نزي آینه تا نن په چغو چغو سریم خلق ټول خپلو زانو کې راټول سوي خلق خپلو دایرونه بهر نزي تصویرونه د درواغو وجودونه چې شیبه له آینو نه بهر نزي تصویرونه د درواغ وجودونه چې شیبل آینو نه بهر نزي اکسیجن کې چې کمی راغلی نه دی نو د ساب اخستلو ولې جنگ دی اکسیجن کې چې کمی راغلی نه دی نو د سا په اخیستلو ولې جنگ دی آسمانو ته زندګۍ پسې روان دی انسان دلته اوسیدلو باندې تنګ دی عقیدې یې په تندیو باندې ایښی عقیدې یې په تندیو باندې ایښی زړونه ډک ساتي له کرکې له نفرته انسان خپله معنی سوال لاندې راوستی محبت نه دی په منډو تر وحشته انسان خپل معنا سوال لاندې راوستي محبت نه دی په منډو تر وحشته حیواناتی هم په ځان پورې حیران کړل
حیوانات یې هم په ځان پورې حیران کړل. ځمکه پورته آسمانو ته کتی نسي، د بحرونو اوبه جوش د خجالت نه، غرونه هم له ډېر حیبت خوځېدی نسي. غرونه هم له ډېر حیبت خوځېدی نشي. دا د ځمکې خلیفه باندې څه وشول؟ دا اشرف المخلوقات شرف څه کړي؟ دا ژوندون یې ولې تش کپو کاڼۍ ده؟ دا انسان د معنویت صدف څه کړي؟ آینې ته نن په چغو باندې سر یم چې زما تصویر هم ما خوندې انسان کړه. ربا ربا سما ربا. آینه ته نن په چغو باندې سر یم چې زما تصویر هم ما غوندې انسان کړه. ربا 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 سما ربا. دا انسان لږ د انسان په لار روان کړه. دا انسان لږ د انسان په لار روان کړه.